ده رو سوال کړی دی چې چا وی چې حدیث کې دی سي راځي چې اخره زمانه کې وا فحاشي عام شي نو الکان بل الکان نشهوت برکی جنکی د جنکونه او بیا به د ماشومانانو سره بدکاریانی کیږي او بیا به د زناورو سره کیږي دی سه حدیث دی الجواب دی طریقه باندې او دی سه الفاظ باندې حدیث دا نشتی خدا یاد کوي چې په صحیح حدیثونو کې دا خبره راغلی ده چې د قیامت ته نږدې کېدو یوه نښه دا ده چې فحاشي به د خلکو منځ کې عامه شي او اکثر نښې د قیامت دا راښکاره شوي دي وړې نښې او که څوک علم ډېرول غواړي چې څوک علم ډېرول غواړي نو دا ما تفصیلا بیان کړي دي یوه یوه نښه ښه د تفصیل سره اوږده سلسله کې ما بیان کړي د قیامت علامات نو پای کې کومې وړې نښې چې دي نو هغې باره کې سوچو کې هغه اکثر ښکاره شوي دي یوه نښه دا ده او حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې رسول صلی الله علیه وسلم وایي ان من اشراط الساعه د قیامت په نښو کې بعض نښې دا دي ان یرفع العلم چې دیني علم به د خلکو نه کم شي ویثبت الجهل او جهل او جهالت به عام شي ويشرب الخمر او شراب به ډېر سکې کیږي ويظهر الزنا او زنا به راښکاره شي عامه به شي نو زنا فحاشي ده که نه زنا فحاشي ده که نه ها بل واوره حدیث دا حدیث ده ابو مالک الاشعري رضی الله عنه ورسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده په صحیح بخاري کې ده ښه ليكونن من امتي اقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف زما په دې امت کې به په آخري وخت کې داسې خلک پیدا شي چې هغوی به حلال کې د ځان دپاره الحره الحره زنا ته وایي فحاشۍ ته والحرير او نارینه به د ریخمو کپړې اچي والخمر والمعازف او شراب او د ټنګ ټکور سامان به خلک ځان دپاره حلال کې نو چې زنا عامه شي ورسره شراب عام شي او د ټنګ ټکور آلات عام شي دا څه دي فحاشي ده که هسې دا نښه به ښکاره شوي که نه وي دا نښه ښکاره ده او داسې ښکاره ده لکه څنګه چې نور هغه لیدی کیږي او د نور د رڼا د چا نه پټه پناه نه ده چې فحاشي په کومه مرتبه کې ده ما ته یو کس دا ووي چې ته په دې ټیکنالوژۍ باندې رد کې په دې موبایل او په انټرنیټ ما هغه ته ما خو چې ته په دې رد نه دی کړی تاسو زما نه څه اورېدلي ما چې ته په ټیکنالوژۍ په انټرنیټ په دې رد کړی نو ما څه ویلي په غلط استعمال رد شوی دی ټیکنالوژۍ نه بغیر خو ژوند نه تېږي زه یې په خپله مې استعمالو بلکې موږ وایو مسلمانانو د مسوس پیر ځان تکړه کوي مخکې شي د دې یهودو نصارو نه د ټیکنالوژۍ استعمال کوي ځان پرې پوه کوي د قوم خدمت کوي د دین خدمت کوي د ملک خدمت کوي د ژبې او د علاقې خدمت کوي خدا خو رد نه شي ویلی چې ځان پکې تکړه که فحاشۍ له زور ورکړه رد په فحاشۍ دی رد په ټیکنالوژۍ نه دی لکه اوس یو سړی دی قلم او پاڼه ورسره ده او غلط څه لیکي او ما پرې رد وکړو چې دا لیکل دي غلط بل تا خو په قلم رد وکړو موږ په قلم رد نه دی کړی هڅه چې په قلم لیکلی شي وو په هغې هم رد وکړو چې دغه صحیح نه وو ټیکنالوژي خو نن سبا موبایل د هر چا جیب کې دی او خو رسېدلی دی هر ځای ته انټرنیټ دا نور شي نه هر څه موږ رد په ګن بلا باندې کوو چې دا عامه شوې ده او فحاشي لکه اوس یو سړی وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم خو چې زنا به عامه شي نو زه درته دایم چې او زنا
هم ډېر حد پورې عامه شوې ده. خو یو بله خبره یاده کوي، زینا صرف دیزې پورې نه ده چې یو عورت ته عورت سره استعمالیږي او لګي. رسول صلی الله علیه وسلم سترګې هم زینا کوي، جبه هم زینا کوي، لاس هم زینا کوي، خپې هم زینا کوي. دا په زینا کې راځي. نو دا فحاشي کته وي، دا زینا نه ده. د دې دپاره خبرې کول دا زینا نه ده. دې ته دعوت ورکول دا زینا نه ده. خو بس هسې دا وینم سړی چې په دې نیت کښېني که نه، ځکه زه ابل وروسته د علماو مجلس په پای کې سه خبرې روانې وي، نو هغوی ته ما دا ووي، ما په دې مولیانو کې اکثر دا مسله وي چې د بل عالم چې کوم علما د الله نه هېرېږي، الله والا نه وي، په هغو کې اکثر دا مسله وي چې د کوم عالم بیان واوري نو د اول سر نه په دې نیت یې اوري، زه په دې کې غلطي راوباسم. نو که ده ته څه میلاو هم نه شو، خدای به سره وباسي، ځکه چې ناس په دې نیت دی چې زه به سره وباسم. خو که ته په دې نیت کښېنې چې زه به څه ایزده کوم، نو بیا به ایزده کړي. خو چې په دې نیت د اول نه یې ډډه ولګوله چې زه به نن غلطیانې راوباسم، نو که بیا دې څه میلاو نه شي، یو ورځ په ما باندې چا رد کړی وه، هغه غریب چې د ټول بیان اورېدلی ده څه به ورته په لاس نه وي ورکړي. نو دې چې وي قرآن او حدیث، نو دا خو ساده قرآن او حدیث. حدیث کوم ذکر دی؟ ما اوس دې غریب ته نور څه نه دی میلاو شوي، نور څه ورته میلاو نه شوي. دا خو وي ساده، دا خو سین نه دی. نو دې له پکار چې دا وي چې قرآن او حدیث، حدیث نه داسې چې دماغ کې ډز وشي، هغه بیا به ګډوډو سر شي. الحمد لله موږ خو د ټکنالوژۍ څه یو، په دې باب کې مرسته کوونکي یو چې دا مؤمنان به مخکې لاړ شي، خو چې په ښه لارې استعمال شي. اوس دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې د ټنګ ټکور سامان به عام شي، خلک به استعمالوي. ورته وګوره، بعض ورته د پښتنو ثقافت وایي، هغه پښتن وي پښتن نه دی یو لګیاو وي، هغه پښتن نه دی چې د هغه په بیټک او په حجره کې رباب او منګی نه وي پروت. نو ما په هغه ټیم کې وایي که پښتو ته دې ته وایي چې رباب او منګی، نو دغه پښتو خو در زه دې دیوال نه راچومه. هغه پښتن وي پښتن نه دی چې رباب او منګی پ. او بعض شاعران چې کړی هغه زاړه حالات بیانوي که نه په شاعرۍ کې، نو یې نشتی هغه د بنګړو هغه شړنګ او هغه رباب هغه ټنګ او هغه دغه، نو په دې چا ښه څه کي او لته نه اوري. دا خو عام دی نن سبا، ته اوس وایې رباب ټنګ نشتی. د رباب نه ترقي شوي د قصه موبایل ته اوړېدلې، ته د رباب په ټنګ پسې ګرځي او په منګي پسې ګرځي، په بارځ کې دا شی عام شوی. نو دې پسې دې ارمان کوي، یعنی شاعر دې ځي کې ارمان کوي چې یو ښه وخو ڈمی بوی پوچرو کی گڑی دی او اے رباب بو منگے بو او مزی بوی او دی پسی دی ارمان کی خلقو یا اللہ چا غلط سسیوی آگا بیارا نوانا کی او بیارا حالات را نوالی یا اللہ نی گلاری تمی روانی او دی پا غلط کار پسی ارمان کی. نو حدیثونو کی داری چا خیلی وقت کی با فحشی آمشی او دا حالات روان دغه طرف ته دي چې د قیامت نښې هغه ښکاره شوي، د قیامت نږدې دي. خو زموږ د پښتانه یو خبره به وکړم، خفه کېږئ به نه، اوس دا نور قومونه چې دي دوی بیا هم دا ټکنالوژي او دا کیسې مسې لیدلي دي د مخکې نه، نو هغوی بیا هم چې استعمالوي څه نه څه ګزاره به کوي. خو زموږ دا خو اول پیر یې لیدلي دي او بخار دې کیسې نه څه خبر نو. نا پښتو کې متل لوي، نادیده چې په دیده شي رڼا ورځ پې توره شپه شي. نو دې ته بیا سم زور وباسي، یا نور کېدله په طریقه کې زه به وګورې زه څه چل کړو. نو الله دې رحم کړي زموږ په حال باندې. روان ګوره، موږ ښه طرف ته نه یو. او حدیث کې دا راځي، امام بزار امام ابن حبان راوړی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي لا تقوم الساعه واوره حتى تتسافدوا في الطرق تسافد الحمير.
قیامت تنی جدیبا فحاشی دمرا عامشی چی پلارو کسو کی و شہوتون دیو بلن پورا کی گی لگا سن چی خر لی گئی یو حدیث کی دیسی رازی امام ابو یعلا را وڑی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی پا اگا اللہ می دی قسمی لکم اللہ پلاس کی چی زمان سادا لا تفنى هذه الأمة حتى يقوم الرجل إلى المرأة فيفترشها في الطريق كامت آغا وقت پوری نرزی چی سو پوری پا دی امت کی دا حال نی راگ راگ وگو تا کی دا و یو سڑے براولگی یو خزی سر بزینا کی پلا رکی ویرا سملاولی تا خلکو دا تیری دو پلا رکی فیکون خیارهم یوم اذ من يقول لو واريتها وراء هذا الحائط فاغ رزب غرس على آغي چه دت دوئي چه يرد ديوالنا لغا أخوة بمدا كار کره داس حالات براسي غرب بكي دائيوي ها چه دوت دا نصيحتو كي چه دي ديوالنا شات دا كارو كي كن دا غلار دا خلق بي تيري كي او ذكر رسول صلى الله عليه وسلم عبدالله بن عباس دا حدیث ته وی تاسو با دا پوخانو پلار روانی گئی دا یهود و نصاراو پلار بزی لیش پلیش سنگل پا سنگل گز پا گز حتی لو ان احدهم دخل جحر ضب دخلتم کسوک با که دا خادمی دی سوری تا ورننو تو تاسو با مورننو زی پی خیب کوی دا گوی وحتى لو أن أحدهم ضاجع أمه بالطريق لفعلتم أو كترت بغوي كشكر أولا جل دخل مور سلزينا وكرا بدي أمتك وباز دي سيجي دقا بكي بيخي ندي رواني ها دا سي رواني تبوسي مكة ودردمانو بيخي دا فحاشو خلقو بيخي او موبایل روال از انتے کھیدے چی سکے کوا او تب ہم فیمس شے ناگوی اگٹا کہے فیمس تب ہم فیمس شے تب ہم مشہور شے او یہ سب ہی کہ اگو مشہوری دو گواڑی اکا تب فحاشی مشہوری گی اکا تب فسق و فجور اکا تب بے شرمی کے اکا تب مور پلار شرمے اکا تب پختن شرمے اکا تب قوم شرمے اکا اسلام شرمے مقصد سے دے زن مشهوره ول چیز فیمس شم او ویڈیو و چلی گی او نن سبا خو بلا پیسی گٹی او خو دیتنو گوری پیسی بکار تھی و دیشنوی پیسی ملاوی گی نو اللہ دی رحمو کی زمان پا حال بندی